İsmim Nur Ahmet Ahmedi, Fazendi Acele Ahmet. محمد داوود درغلا مرغلا د محمد داوود په نامه وشمره چې د لین مشبانه په نور نامه را توای پهلوان او یا نور خلک اسمه جان په نامه را توای ما د نور احمد جان دی وو د دې سره پرې با سره سلام علیک دوستانه اډی کی و د نوم کور د نیو چې ما ته نور احمد ویل چې حرکت یې کړی دی دا د موټر نمبر پلیټ دی دا چې ټکسی په ټالری بلډر موټر دی دوغنه د نمبر پلیټ لمبر دی نو دا خبرې ټوله و ماته نور احمد جان په ټلیفون کې وکړه غلام رسول زه خو بې سواد وم غلام رسول ټوله پر کاغذه باندې لیکله او ټلیفون یې په غوږ کې و دا خبرې ټوله ثبت کړه ولیکل موږ چې رالو و عبدالله ته ورغلو عبدالله طالب د یو درختې سره درولی و هلته ولاړ و چې د خبرې ورسره وکړه غلام رسول د عبدالله سره چې چیرې یې ول په پلانکي ځای کې یم پلانکي ځای ته راځم کوم وخت چې پلانکي ځای ته ورغلو د عبدالله ته د ټلیفون دغه موټر نمبر د مشخصات ټوله پر کاغذه لیکلې وه هغه یې ورته وویل چې داسې جنګله داسې ټکسي رنګ داسې فلډر دونې لمبر پلیټ ټکسي لمبر پلیټ دی او داسې خلک پکښې دي په مخ کې یو سړی ناست دی موټروان بل دی او په شا کې دا کوشنیان ورسره ناست دي پریبا خپله نو د هغه ځای څخه موږ راووتو چې موږ داسې د قرباغ د ولسوالۍ خواته حرکت وکړي پر کم کاریز باندې موټر زموږ څخه ورک شو چې د اخوا څخه رالی غلام رسول وپېژندی یعنی تقریبا یو 200 متره قدر زموږ څخه بلډر مخکې شو چې دا مخکې شو مخکې عبدالله دی ورته ولاړ و طالبان نو غلام رسول زنګ ورته وویل چې د هغه موټر دی او هغه هم زنګ ورته وویل چې غلام رسول جانه د هغه موټر دی نو کوم وخت چې دوی موټر کاټ کړي و خپلې خواته طالبان واړوي زه د غلام رسول څنګ ته په موټر کې ناست وم دی پر جله وو موږ د هغسې ډایریک را تیر شولو سیده مخ د غزني پر بازار چې غلام رسول پر موږ څوک اشتباه ونه کړي.